ترمز روح روح ونسي تتاحت روح السخطية باري قرمي نبوتان نجات ورقم لأي نبوتو صار قرمان؟ نجات ورقم نبوتو تظلم روجو سوني سونا ستر قرمي روجو بي ده سنة كنا دي او اشتاوي تسخت قرمي ورسولي بغير كي نجي ده خشاك دي ده غلاف بي داري بيوري دوري وده فانا دوما قولتي تي تانجي رضا ده قلت بولي بانجلتان قدريجي سبتن تقريبا دي فدا سنگی یو په تا د اوپر نه نه سچ د پرې د کوټه دا سنگی او د قیامت پر ورځ باندې با د ستر ګټې ورګا انت یو د 50 سره کار دی یو سره دی 50 سره کار دی او د دې د سره دی د حدیث کې راځي دا لږ چې نن زمونږه د 13 لاک مين نه زیات دی 13 لاک مين نه سره زیات دی حدیث کې راځي د قیامت پر ورځ باندې د یو مين فاصله کې سره دی او مين دا وې ارمان ته باندې دی یو مين دې ته دا کوم چې د سپکې د روحونو په سره ما کې دا وي او دا د حضرت مين دا سړی ته وي استر به چې سړی راځي دی دې ته هم مين دی نو کدا مين دې نو څو نه کته کدا د سپکې مين ته نو څه کار سره ده په شنو ته د ټول مين نو څو نه کار دا نه ته په شته دا وي ګټي ده او دا نو با چې د قیامت پر ورځ پر انسان دی چې د بدر د نوم نه د بچو په اړه د تاسو په دې کې چې په دې کې چې په دې نه باندې په دې کې چې دا ولرم دي دا د ټول په تاسو یو مدار دی چې د حدیث کې راغلي د دې ته په یو ځای باندې کې پروت دی بل سره ورته مختلف بل سره ورته با داوی نظر به ته نه چې نه دا د اسمت او راوي شي نو که به شي ولې په اسمان کې ستوري یې نه دی دا د زمکي د دې پاسلې نه زیات پاسلې ده ا ته ورو ورو دی هغه چې دا پاسلې په سره برابر رسید کیږي ته د زمکي د نه زکه سره چې دا ګول ده لکه څنګه دا نه تاس ا رسید د من د نظر نه پناه پاتې ده دا څنګه د اورش په دې سره د دې نه پاتې یعنی دا د نظر نه د بچا د پاره د هیڅ سیز نه او په هغه هم د دې ګرمې او د دې شدت نه د رسیدو د پاره په څه په کار نه دي د ګرمې او د ګرمې سره روجي روجي به هیڅ نه نه وستو یو څه څه نه دی کنه یو د دې سره د نړۍ په فرمان سره تاسو ته او یو څه نه سره دا څه ته یو دا څه ته دی دا بار باندې کوم چې د دې د دې تکلیف ته او شوګر نه خپل وږي شوګر نه څه کیږي خپل وږي او د جره هر ځای نه کوي چې چې په دې کې دا چې ګل ګرمې ده سره ده کا او څنګه یو څه بده وایي سره چې په دې نه 50 نو ما ته نه نه اوسه د چای استوالې ته د بچو د هنر باندې ایا څه ډیرونه تا مې ډیر په ډول دی اوس اما یو څه ورته یو یم دی او د بخاره اوس تا په دې کې دی ګر او تاسو یو چې دا په واسه شي خبره ختم شو الحمدلله دا الله کو کې ناس دي د مرانو سیاسي تکتر دی ډیر مرانو ما شوګر هم دي د مرزي په باسه کړي او په ناس سره یې شوې ده دا الله په فضل دی سره دا هر کاندې او نو نو ته به الله توفیق راکړي پرکه په کوم تاسو چې دی په تاسو شو ته په نوښت په سره جوړه وروه ده الحمدلله دا راته راوي توفیق راکو کوم ویډیو نو نه په دې کې راځي په وسو او تر هغه